خلاله یو بل ځکه وای چې زپور پورا باور لرم چې د دې منتشر قام هر یو غړی چې هر ځای وي په هر حال کې وي او د هر پیښې مالک وي خپل فکر او قدم د امن او د مینې په لار د خپل قام د وحدت او تشخص د وصول طرف ته راګرځوي. زه ښاغلي نسیم ستوري ته بلنه ورکوم چې هغې راشي او د خان لالا په هکله باندې خپل شعر موږ ټولو سره شریک کړي. نسیم ستوري صاحب، د شعر څخه مخکې یوه سروریزه د احساس د لمن تار چې د جنون فکر ته راشي، د احساس د لمن تار چې د جنون فکر ته راشي، ګونګه ژبه شي ګویانا چې بدلون فکر ته راشي، چې مور د ننګ زانګو کې ورته درس د ننګ ورکړی، که یې هر ځای لټوم نو پښتون فکر ته راشي. د شعر سرلیک دی غیرت دی، ټول غیرت دی. تاریخ به په تل ویاړي چې ولاړ په ننګ او بد دی. غیرت دی، ټول غیرت دی. په مینه د پښتو کې تیر د مال او د دولت دی. غیرت دی، ټول غیرت دی. مجنون هم د لیلا دی، لیلا د دې پښتو ده. د عقل ژورتیا کې شمله د ننګیالو ده. غنی فکر یې ګوره چې پوهنتون د محبت دی. غیرت دی، ټول غیرت دی. په قام غیرت کړی پښتون د زړه سر دی. پښتو مینې نه ډک زړه د مینې سمندر دی. د ننګ وفا ښېګڼې د ایمان ولاړ همچت دی. غیرت دی، ټول غیرت دی. ملګری د هر چا دی قانون د محبت کې. هستی د پښتونخوا ده د ژوند په حقیقت کې. د ذهن هوښیارتیا کې قوت او لوی همت دی. غیرت دی، ټول غیرت دی. د جنگ په بدو ورځو د امن بل مشال دی. په سخته کې ملګرو پښتو په سر ویشال دی. لارښود د پښتنو هم د پښتون قومي وحدت دی. غیرت دی، ټول غیرت دی. سرلوړی دی هر ځای کې رښتیا چې نر پښتون دی. پښتون وحدت لپاره دشمن هم د بیلتون دی. یووالی ناره ده په خبرو کې حکمت دی. غیرت دی، ټول غیرت دی. د سواد خپلو ورشو کې لوی شوی ننګیلی دی. د ژوند ټولو پردو کې نظرې تورېلی دی. ځلانده به ځلیږي چې پښتون لره عزت دی. غیرت دی، ټول غیرت دی. د دې کاروان ملګري هدف ته ورسیږي. نسیم ستوري لیکلي په لاره نه ودرېږي. د ژوند هر یو ډګر کې خان لالا اوچت اوچت دی. غیرت دی، ټول غیرت دی. ستاسو د اورېدو نه یوه نړۍ مننه.